سلام علیکم ګرانو دوستان امیدم چې تاسو به خوښ وئ چې زموږ په ننني ویډیو کې بحث تاسو وایم چې د افغانان راشد خان بیگ بیس لیکنه ارمان بیگ بیس لیکنه تللی ده او په دغه خې نیلو بکه مخفل چا پړت پرې خو ده لده په ویډیو تر اخیره په یو ګړی په هر څه به تاسو پوسې خو تاسو دغه ویډیو در سره اتم شرکت کې چې راشد خان په دغه ویډیو ولې سیګي زکه د استرالیا والو کوم دی ډیر زیات کوشش راشد خانو کې دوه لو غړا اوټ کی او دوی ورسره ډیر نازوانی وکړه هميشه بال به سټاپ کوو و شارد به اور باندې نو هدیک سس شپه وجه باندې رشید خان د لو غړې اوټن کی او بیگ بش لیک او نوې تاریخ جوړن کی خو زه خیر رشید خان به ک خیر خپل چاپ اور تپړې خوداله د بل کال ته راځي او د لو غړې به خپل رابانی اوټي او د سس لو غړې بم ک خیر پوره کی ننه په بیگ بش لیک خپل اخرنی لو به تر سره کړل او د لو بم د یو قسمه ک تاسو ګل رشید خان په وجه باندې دوی د غلو به و غټل ګور هغه بل ټیم رشید خان دی ټیم ته 213 رنز ټارګټ په شروعي زلوبه کې ور کړی دی په شروعي زلوبه کې 213 رنز ټارګټ چیرته پوره کیږي او تاسو د دوی دغه دی رشید خان دی ټیم بولران تاسو ګوره ټول بولران ډېر سخت سخته کوي دی دغه تبزه تاسو ته وایي مصف صرف رشید خان په سلور او ورو کې 25 رنز ور کړی دی کوملو هغه نه ډاډ اوټ کړی خو صرف 25 رنز په سلور او ورو کې ور کړی دی او دغه مقابل ټیم 213 رنز دمکړي دی نو دلته تاسو اندازہ ولا غوي څنګه انګریزان او هم دغه کوشش ان کډه او رشید خان باندې به با مونږ شاټونه نه وو د تا به مونږ وکټ نه ورکو ځکه بیا خو ده د یو نوې سلوب غاړې په بیگ بیس لیکي یعنی اوټي یعنی دغه یو نوې کډې رشید خان په نوم باندې سیم خو زه خیر بیا ام رشید خان ورته خپل استعداد خود او دای به یو ځل بیا ام دوی بیا دوپاره اخلي او ان شاء الله تعالی کال 200 سالي لیستم کې د همدغه کال په آخره کې کوم بېګ بیش لیک دسمبر میاسته کې کی شروع کیږي چې البته یو ځل بیا که خیرې رشید خان او تالو بدر سره کې خو دا هغه ته وګوري تاسو دا نور بلان 16 څخه 7 تک ولې ډټول نه ډیر زیات رانځو نه خستلې دي ای چې اېوډې جدل لسداې چې نن نسته یو بلر خور کې دوه د وورو کې نه هڅه زنګ زور کړی دی نو بل طرف د رشید خان بولنګ خو تاسه وخت زبردست بولنګ تر سره غوډیر زیات کوشش وکسی دی به د غدول وبغړی او د غسل لوبغړو سنچړي پورې کې خو هغه سونه سول خو خبر په کې دغه د دا رشید خان د ټیم به د غلوب غټلې دا د رشید خان د ټیم لپاره د اوپنر بیټسمن کومدا میټیو شارت سله زې کړی دی ولاندې کې کریس لین مور تسلوش به تر زده کړی او هوس پنو باندې بل خارج لوبغړا غا ته درسنه زکړي ډیر زبردست لوب تر سره سلامات نخ کړی کې بگ بیچ لیک کې با دینمخ کې دومره را زیات رنزونه پور اسوي د 210 رنز په شلم اور کې پور کړل او درې بولونو نمبر کې پاتې شول نو دا غلو به ډیره زبردست لوبه تر سره شوړه رشید خان ورته په اخینه لوبه کې مخبل چا پري خوده سي د دومره د بيټنګ کې کټه باندې دومره هيټنګ ور باندې کې د مخ وسنګ ستاسو ویډیو بالر ورته په دواړو کې نه حاضر ثاني تقریبا 70 رنز په یو اور کې ور کړيدي بازي نور بارانو ګرټول بالرانه ډیر سخت سخت ټاکوله خوده رشید خان دومره په اسانه کېټه باندې بيټنګ وېکلټه جوړه ده دا او داسې زبردسته بولنګ په بیگ بیس لیګ اخرنیو لوبکې تر سره کې دغه اخرنیو لوبولو یو بل خبر به زتاستو کوم چې دغه ټیم د رشید خان د ټیم سي کوم دا مخ کې راوټم وته یعنی سلور ټیمونو کې راغی د غصب دوي خپلو کې و سیمي فائنل نو ک خير تر سره کی خو اغلوب کې وړ ترشید خان به لوب نه تر سره کی د غلوب نورست به رشید خان د ساوث افریقا په طرف باندې رواني کی غه ممبئی انډین کیپ ټاون ټیم چې کوم دالت ساوث افریقا لیګ لسم جنوري باندې شروع کیږي البته به خير یو ځای کیږي خو بیا م افدین رشید خان تې په بیگ بیش لیګ کې ډیر زیات کوشش وکاسې نن دوه لوګاډ اوکې نن نه بلکه هغه 13 لوګو بکم کتاسو کتلې اتم ډیر زیات کوشش وکې خو قسمت کې نه و فسل وبغړی دغه سیزن کې کی پورې کین ان شاء الله تعالی بل سیزن کې بل رشید خان د سل وکټه سنچلی بم پورې کې